د علم رڼاګانې خورول غواړي نور بس دی، د جهل د تیارو نه راوتل غواړي نور بس دی. د علم رڼاګانې خورول غواړي نور بس دی، د جهل د تیارو نه راوتل غواړي نور بس دی. او ما تیره زندگی کړه د هجران په سرو لمبو کې، دا پاتې څو لحظې خو یار لیدل غواړي نور بس دی. ما تیره زندگی کړه د هجران په سرو لمبو کې، دا پاتې څو لحظې خو یار لیدل غواړي نور بس دی. او شعر دی چې زرا بوړم بنګړي والی نتکۍ خو دومره ده چې، زرا بوړم بنګړي والی نتکۍ خو دومره ده چې، په دې پسې به بل وطن ته تلل غواړي نور بس دی. او دا چا مې باغیچه د ګلو شاړه کړه ولاړل، دا چا مې باغیچه د ګلو شاړه کړه ولاړل، لاسونه د دې خلکو کلک تړل غواړي نور بس دی. او تر څو به مې په زړه کې زه ساتم د زړه خبرې، تر څو به مې په زړه کې ساتم د زړه خبرې، جانان ته د جانان نامه ویل غواړي نور بس دی. او ما ولې د سپوږمۍ د تورې شپې مقابله کې، ما ولې د سپوږمۍ د تورې شپې مقابله کې، د سترګو سره سترګې جنګول غواړي نور بس دی. او زما په کور کې لاره ده خبر یې چې دا ولې، زما په کور کې لاره ده خبر یې چې دا ولې، د اخوا دېخوا خلک یو کول غواړي نور بس دی. او خاکساره د غزل په ځمکه ښه کرونده وکړه، خاکساره د غزل په ځمکه ښه کرونده وکړه، خاکساره څه خو قام له ورکول غواړي نور بس دی. بل غزل دی چې توره تیاره کې د جانان سره خبرې کوم، په نیمه شپه کې د جانان سره خبرې کوم، توره تیاره کې د جانان سره خبرې کوم، په نیمه شپه کې د جانان سره خبرې کوم. او دا مې د مینې انتها ده که جنون خدایه، چې په لمانځه کې د جانان سره خبرې کوم. دا مې د مینې انتها ده که جنون خدایه، چې په لمانځه کې د جانان سره خبرې کوم. چرته ګیله مې په خوله رانشي او غرق نشمه، په اوداسه کې د جانان سره خبرې کوم. چرته ګیله مې په خوله رانشي او غرق نشمه، په اوداسه کې د جانان سره خبرې کوم. او شعر دی چې مخ په قبله یمه خمار یمه د عشق په میو، مخ په قبله یمه خمار یمه د عشق په میو، مست نشه کې د جانان سره خبرې کوم. او زاهده سو شو کپرې مې خو جماعت ورپسې، زاهده سو شو کپرې مې خو جماعت ورپسې، په میخانه کې د جانان سره خبرې کوم. او خاکساره ته فکر مه کوه خاکساره څوک په نه خبرېږي، ته فکر مه کوه خاکساره څوک په نه خبرېږي، بنده کوټه کې د جانان سره خبرې کوم. زما د زړه د ماتېدو دا پنځم اختر دی، یعنی اشنا د بیلیدو، دا پنځم اختر دی. زما د زړه د ماتېدو دا پنځم اختر دی، یعنی اشنا د بیلیدو، دا پنځم اختر دی. او منم چې ژوند کې مې راغلي د خندا ورځې وي، خو مسلسل د جړېدو، دا پنځم اختر دی. منم چې ژوند کې مې راغلي د خندا ورځې وي، خو مسلسل د جړېدو، دا پنځم اختر دی. او کوشش کوم ستا د حکم د تکمیل په غرض، ستانه د زړه د صبرېدو، دا پنځم اختر دی.